سلامونه احترامات خوږو ملګرو. نن درته په دې ویډیو کې فیصدی قائمه چې څنګه کولای شو د نتایجو فیصدی وباسو. ډېر په اسانه طریقه کولای شو چې د نتایج د مکتب د نتایجو فیصدی وباسو. که زما چینل سره نوی یاست یا منوي سبسکرایب کړئ، په یوټیوب کې ټیکنیکل افغان پښتو چینل ته ورشئ. نور ویډیوګانې پکې لیدلی شئ، د کمپیوټر موبایل ریلیټډ ویډیوګانې پکې لیدلی شئ. امید لرم دغه ویډیو به ستاسو خوښه شي. ورځو زه ایکسل خلاصوم. هلته ما تیار یو جدول جوړ کړی دی. جدول مې په دې خاطر مخکې جوړ کړل چې زما دا ویډیو ډېره اوږده نه شي. دغه نومونه دي په دې اولنۍ برخه کې، دغه نومونه دي او دا مضامین دي چې په کوم مضمونونو کې دغه کسانو دا نمرې اخیستې دي. نو اول به تاسو مجموعه روباسئ د ټول نمرو. موږ سره 5 مضمونونه دي: فزیک، بیولوژي، ریاضي، تاریخ او جغرافیه. نو اول به تاسو دا ټول جمع کړئ چې دا ټول څو کیږي. نو تاسو به دلته اول مساوي نشان او له هغې څخه وروسته به تاسو SUM ولیکئ او بیا به قوس شروع او دا ټول دغه نتایجو خانې به ورته سلیکټ کړئ. د دې څخه وروسته به تاسو بیرته قوس بند کړئ او انټر به ووهئ. دوی ګوره مجموعه چې کوم دی د دوی 315 دی. 5 پرچې دي. نو په هره پرچه کې 10 سواله دي چې ټولې نمرې سل کېږي. نو باید 1500 نمرې د اخیستې وای. د په 1500 کې 315 نمرې اخیستي. اوس معلومولی شو چې د دوی فیصدي به په سلو کې څو وي. نو دغه ټول قیمت به اول روباسو، د دوی دا ټول هغه مجموعه چې دوی څو نمرې اخیستې دي. نو تاسو به اول د یو قیمت به د یو فیصد د یو کس نمرې به وباسئ. د یو کس مجموعه نمرې به ټولې وباسئ چې هر څوک یې. نو تاسو دلته کولی شئ چې هماغه مخکینی برنی فارمول دلته هم تطبیق کړئ، خو په لنډه طریقه کولی شو چې کله مو د اول کس مجموعه نمرې راوویستلې نو دغه وړه تقمه شان تاسو ته به ښکاري. دې باندې به کلیک کړئ او ښکته به یې ډرا کړئ. نو دا ټولې نمرې به په مکمل ډول په خپله به په نور باندې اپلای شي. نو اوس غواړو چې د دغه کس په سلو کې څو فیصده وړي دي. دلته به تاسو اول مساوي نشان واخلئ. د مساوي نشان څخه وروسته به تاسو مجموعه نمرې انتخاب کړئ. کله مو چې دا انتخاب کړئ بیا به وروسته ورته ضرب نشان واخلئ او د هغې څخه وروسته به تاسو سل ولیکئ. دا انګلیسي ته اړوم، تاسو به سل ولیکئ. دلته ډېرې بخښنې سره ضرب سل. کله مو چې دا ولیکل نو د دې څخه وروسته به تاسو تقسیم په 1500 کوئ. ولې مو سل ولیکل او تقسیم مو په 1500 کو؟ ځکه زمونږ 5 پرچې دي، هره پرچه کې باید 100 نمرې واخلي دغه کس چې مجموعه نمرې کېږي 500. نو دوی په 500 کې 315 اخیستي. نو ځکه مو مساوي 315 مساوي نشان به چې تاسو کله جمع یا منفي کوئ نو مساوي نشان به خامخا واخلئ. نو 315 ضرب په سل کې بیا به تقسیم په 500 او هغې نه وروسته به انټر پریس کوئ. ګورئ دلته 15 فیصدي د په سلو کې 515 فیصدي واخیسته. نو د نورو دپاره هم هماغه فارمول هم استعمالولی شو. لنډه طریقه دا ده چې دا تقمه به ښکته پریس کوئ او پرېږدئ. چې کله پرېږدئ نو دلته د نورو په خپله فیصدي راویستله. نو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې د نتایجو فیصدي په ایکسل کې په اسانۍ سره وباسئ. امید لرم زما دغه ویډیو به ستاسو خوښ شوي وي. که چېرته زما چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، ټیکنیکل افغان چینل ته ورشئ. ټیکنیکل افغان چینل د سره سبسکرایب کړئ. زما نورې زبردست ویډیوګانې پکې لیدلی شئ.